السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په مزو کې به یئ. ګرانو کتونکو، نن مې ستاسو لپاره یو بل اپډیټ راوړلی دی، د هغه ملګرو دپاره کم چې د جهانګیر خان مینوال دی، کم چې د جهانګیر خان فین دی، جهانګیر خان کتل غواړي په فلم کې. نن مې د هغوی دپاره یو اپډیټ راوړلی چې جهانګیر خان یو بل فلم را روان دی، په سینما به لګي، خو دا به کله په سینما لګي، او د جهانګیر خان سره نور کم کم اکټران دي. نو دغه اپډیټ مې ستاسو لپاره راوړلی دی، په دې ویرې کې ستاسو دغه اپډیټ شریکوم. نو ستاسو وخت نه خرابوم، راځو خپل ټاپک ته. ګرانو کتونکو، څنګه چې ما تاسو ته ویل چې د جهانګیر خان یو بل نوی فلم را روان دی چې په سینما ډیر زر به لګي. ګرانو کتونکو، دغه فلم نوم څه دی؟ دغه فلم نوم دی کونډی نا کڑکا. ګرانو کتونکو، دا فلم د پنجابۍ زبان کې دی، په پنجابۍ کې دی. نو دا فلم ریلیز کیږي به په 30 ستمبر باندې د جمعې په ورځ په ګلستان سینما لاهور کې، او د پنجاب چې کومه سینما هال دی په هغه سینماګانو کې به دا فلم ریلیز کیږي. د دې فلم نوم دی کونډی نا کڑکا، او د دې فلم په کاسټ کې جهانګیر خان دی، کوم چې د پښتو فلمونو او د ډرامو او بیا د اردو ډرامو او دا پنجابی فلمونو یو بهترین اداکار دی، یو بهترین سپر سټار دی جهانګیر خان په دې فلم کې دی. ګرانو کتونکو، دا شانتې ورسره ملک یعقوب نور دی، او دا شانتې ورسره د سلطان راهی زوی سلطان حیدر دی، ورسره پکې اچھی خان دی کوم چې یو ویلن دی پنجابی فلمونو کې. هم تاسو دی ورسره په پښتو فلمونو کې هم تاسو سب لیدلی. دا شانتې سیدرانور دا او نور هم ډیر زبردست کا سری فلم. دا فلم ریلیز کیږي په 30 ستمبر باندې د جمعې په ورځ د ګلستان سینما لاهور کې، او د پنجاب چې کوم سینما هال دی په هغې کې به دا ریلیز کیږي. ګرانو کتونکو، د دې ډایرکټر ملک یعقوب نور دی، او ورسره پروډیوسر یې ملک محمد خان دی، او د دې فلم سټوري چا لیکلې دغه نوم دی ناصر ادیب. ګرانو کتونکو، دا یو شارټ غوندې اپډیټ و چې ستاسو سره مې شریک کړم. ډېر ملګري به وسوئ چې موږ دغه د پنجابي فلم دی، او زموږ دې سره څومره، خو بس صرف دا هغه ملګرو لپاره کوم چې د جهانګیر خان فین وي، د هغوی لپاره مې دا اپډیټ شریک کړی دی. که ویډیو خوښې وي خامخا لایک، زموږ یوټیوب چینل پښتو میډیا دا سره ضرور سبسکرایب کړئ. ډېره مننه، وسلام.